تاسو په فلم شهر کې ما 14 اپریل لبا دا دا 37 نوري 37 نشي کله ټمپریچر وړي اټس مینز دا انسان باندې بس خلا سٹارټ بشي او دا یو قدرتي عمل دی چې کله خلا سٹارټ شي مطلب دا چې وس بدن ته دا کولینګ ایکسترا کولینګ ضرورت دی دا خلا سره دا بدن د څنګه گاډي کې انجن کې وبي کنه ریډیټر کې دا رنگ الله تعالی دا انسان د پاره دا سیستم جوړ کړی چې خلا بهر نه روزي دا بدن یخ وي انټرنل ټمپریچر هغه مینټین وي په 37 ډیګري سینټیګریډ باندې نو تاسو به خیر خپل اندازو کې چې 14 اپریل نه بعد به خلا سٹارټ شي لګا لګا د دې مقصد او مطلب دا چې سانه الکترونیک اکوپمنټ دی دغه بس پکې سٹارټ کړو نو دې تم د کولینګ ضرورت رالو خیر دا انسان سره خو ریلیټ کولنی پکر خو اسمه تاسو یو مثال درکو چې د دې بیا دې تم ایکسترا کولینګ ضرورت راځي نو چا سره چې یو پی ایس آی خو بس خپل پکې مکه چې کې وګوري صحیح حساب سره باندې او چا سره چې انورټر نو آی دا دې کولو کې دا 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 کولو دا به دا سیروزی دا دا دو فلټر دی دا رنگ دا دیم سایډ ته فلټر دی دا کولو کې دا فلټر بروزی ولان دی ورزې دا او برش باندې یا به خبره خدا نه چی با بلور به صفای خمر اوس بلور بس کم ځای راوړي کوم څه دکان کې بار بار لیکل وړه خو په کار دا چې بلور باندې صحیح صفای دا سي دوړه مولا ته خوښه دا دی لاندې موږ غوړه دوړه جمع شي وي دا وري دا به صفا کوم او دا دی طریقه تاسو ته سیمپل طریقه خدا نه چې دا ابو ګوره دا صفا شو دا سیټ دا اوس په ابو صفا کوم نو ابو سره سم نه کیږي دا مطلب نو دا رنګ دا ته چې کوم دا دې مخ نه هوا واسي ورزي او دا سی اوزي اما دې مخ نه هوا راکا کې او دا سی زی نو که یو پی سی استبلایزر یې چې اره شي چې سکه پکې وي دا غي خیال شروع کوي ځکه چې ان سبا بلا ګرانی دا یو شم چې خراب شي بس وړو توڑا خلی کنه دا شپه جوړوي مهرباني جزاک الله